اوس به واورو د پولي پوري ډراما. د پولي پوري ډرامې په تیره برخه کې تاسو واورېدل چې زرینه له ولایت څخه کلي ته تلله او په لاره کې پرې موټر ټکر شو. اوس به دا واورو چې عجب ګل بیا ولې په کور کې په غوسه دی. ساجده د خیره سره د عبدالله واده دی، ته به م ورکې جامې واغوندې او زه پلاره تاسو جامې م واغوستلې. عبدالله ولې واده نه کې؟ لورې موږ واده کوو خو خلک یې نه غواړي، کله پکې یو بانه او کله بله. ښه مې دې مور ته ستا وویل چې دې جلۍ نه تېره شه، دا مه کوه، خو نه یې منله. اوس موږ یو او ډغرې دي بس خوري. دا عبد پلاره ولې داسې نا امیده کېږي؟ دا خبرې مه کوه. ولې بیا نه کوم؟ اوس دا غومره ورور سره څه وکړم؟ کوم چې الماس غواړي. خدای به خیر کړي. تازه ګل او میوه ګل لالا خو د پرخې پلار پسې ورغلي دي، کیدای شي خبره په خیر خلاصه شي. هاي هاي خو زما ګمان نه کېږي چې دا وړی دې شړی شي، ځکه چې الماس اول د چا خبره نه اوري او بیا چې واوري نو مني نه. الماس خو لا پرېږده، د تازه ګل غم کوه، د ده د لاسه په موږ باندې خادي ارامه ده. کله خو مې زړه ووایي چې د ولور خبره ورته غوږ کېده نه ایښي، ځکه چې تازه ګل غوښتل نه چې دا واده دې موږ زور وکړو. نه داسې مه وایه، تازه ګل بیچاره څومره خواري وکړه، پردی دښمني په سر واخیستله. همدا تازه ګلو چې د زړور خان مخې ته ودرېده او ته داسې خبرې کې. بس سیکې خو زه یې پېژنم، دا اوس مې شک شته دی چې دوی به ورغلي نه وي. که ورغلي وې نو زما خوا ته خامخا راتلل، سوال جواب به یې راوړی و. چې هغوی رانغلل نوزګاره به یې. خیر دی ته پسې ورشه پوښتنه یې وکړه. اخه دغه دی، خبره دې وکړه که نه چې زما د کور راتلو ته ناوزګاره دي، نو الماس خان ته به څنګه وزګاري؟ خو بیا هم ستا خبره به ومنم، ور به شم احوال به یې والم چې څه کړي دي. اره پلار مې د خیره ځي، عبدالله واده کوي. अहिले د عبدالله واده دی. خدای مو بخه خبرې مه کوئ چې انجینر صاحب فرید دا خپله خبره شروع کړي او موږ او تاسو پوه شو چې د شورا غړي او موږ یې څه دپاره راغوښتي یو. فریده وراره مهرباني. سردار اکا خبره خو د سربند ځمکې ده، ما ویل چې تاسې سره دا موضوع شریکه کم. انجینر صاحب بیا نو لږ صبر وکړه چې مطلب شا راورسېږي. ملا صاحب مطلب شا که راتلی نو تر اوسه به راغلی و خو نه راځي، ځکه خبر ورته شوی و، وخت ورته ښودل شوی دی. اوس چې هغه نه راځي نو موږ هم ملامته نه یو، موږ هم نور کارونه لرو. خو که بیا مطلب شا اعتراض کوي، که اعتراض کوي موږ به جواب ورکوو. فرید وراره سمه خبره کوي، توکل په خدای، د هغه په نشتون کې خبره شروع کوي. خبره دا ده چې موږ او تاسې سربند همدې لپاره جوړ کړو چې شاړې ځمکې پې ابادې شي او بیا موږ ترې ګټه واخلو. اوس دغه دی، ډلې ډلې خلک راځي او په اجاره باندې ځمکه غواړي، خو زموږ د سربند لاندې ځمکې داسې دي چې په یو شان نه دي. مطلب دا چې څه یې حاصل ته جوړې دي او څه هم نه دي جوړې. او داسې ده، ځکه بعضې ځای تیږه لري او بعضې خاوره، خو خواري غواړي ټوله. و مولوي صاحب په همدې خاطر ما دا ځمکه په 3 برخو وویشله. یو هغه ځمکه چې خواري کمه غواړي او حاصل ته برابره ده، نو د هغې اجاره د نورو په نسبت زیاته ده او د اجارې موده هم کمه ده، مثلا دغه 3 کاله او یا هم 4 کاله. ښه خو د دې نورې ځمکې بیا څومره ده فریده وراره؟ سرداره که د نورې ځمکې اجاره هم په همدې شان، څومره چې خواري غواړي اجاره به هم په هماغه اندازه ټاکل کېږي. مثلا اوس بعضې داسې ځای دی چې بیخي تیږه ده، که موږ یې چاته په اجاره ورکوو نو د اجارې موده به هم زیاتوي او اجاره به هم کموي،
تر څو دهقان ته یو څه ګټه وکړي. انجینر صاحب فریده ډیره ګل خبره دی وکړه، بس دا زمونږ ستونزې هوارولی شي او څوک به پکې خفه کېږم نه چې ماته یې ښه ځمکه راکړه ماته یې خرابه راکړه. خو که زما منئ نو 2 شرطونه باید ورته نورم کیدو. سرداره که ته پکې څه وې؟ تازه ګل وراره ته ووایه چې کوم شرطونه ورته کېښودل شي، بیا به ورسره ګورو. شرطونه دا دي چې اجاره به مخکې له مخکې اخیستل کیږي او د اجارې د ځمکې پوره ضمانت به م ورکوي، هسې نه چې سبا بیا د ملکیت دعوی وکړي. افرین مولوي صاحب، ښایسته خبره دې وکړه، همدغه شان زما هم زړه و. خو یوه خبره دا ده چې که چا سره اجاره نه وي نو مجبور دی چې هغه تیر شي، که څنګه؟ و نو چاته خو وړیا ځمکه نشو ورکولی. انجینر صاحب که زما منې نو د دې لپاره ته یو څه فورمې تیارې که چې پکې د اجارهدار غوښتنلیک او ضمانت خط دواړه وي. سمه ده، خو ګوره یوې خبرې ته دې فکر وي چې زه ته او یا د کمیسیون نور غړي نه به ځمکه په اجاره اخلي او نه به د چا ضمانت کوو. فریده وراره دا خبره دې تازه ګل ته څنګه وکړله؟ ته څه وایې چې د دې ټول کلي ضمانت همدا کوي که څنګه؟ سرداره که نو ویل کېږي په چا یې زړه خوږ شي بیا به موږ د سره څه لاس وګرېوان یو. الله دې نه کي، بس چې څه اصول ما منلی دي. میوه ګل لاله تاسو څه وکړه؟ د الماس خان پسې ورغلي وې او که نه؟ و ورپسې ورغلی وو، زم او تازه ګلم. اخا نو بیا ما ته علاوه ولې رانه که؟ زه خو به م بېغمه کړی وې که نه؟ های های د څه شي نه به م بېغمه کړی وی. موږ چې الماس خان سره کېناستو نو څه نوې خبره پکې نه وه، هماغه زړې به بولالې غږولې. که نه نو خدای شته ما هم خپله وسه وکړه او تازه ګلم چې الماس د ولور اخیستونه وګرځي، خو ونه شوه. سمه ده نو، خو زه به بیا هم ګیله د تازه ګل نه کوم. دا نن سبا چې څه په ما باندې کېږي دا د تازه ګل د لاسه په زور یې راته خبره سخته کړه. د تازه ګل په دې کې څه ګناه ده او هغه به ولې تا ته خبره سختوي؟ عجب ګله تازه ګل چې الماس ته کومې خبرې وکړې که دی بل چا ته کړی وی نو کېدی شي تا نه یې بخښنه هم غوښتی وی، خو الماس د چا مني نه. زه پوهېږم چې هغه د چا نه مني، خو تازه ګل ملامته ځکه دی چې دا جلۍ خو ما زوی ته نه کوله، په زور یې را باندې وکړه او بیا چې مې وکړه واده مې زر کو نو وایي دا داسې ده دا داسې ده. آخر دا دی چې الماس پکې دغه دی ولوره مو غوښتو. ما ته خو ټول لمسون د تازه ګل ښکاري، په همدې بهانه غواړي چې دا واده وځنډېږي او د هغه د خوښې کار وشي. نه نه عجب ګله ته زموږ دشمن نه یې، وروره مې، نه به تا ته تازه ګل خبره سختوي او نه زه. اوس الماس خان خو موږ په زوره دې ته نشو مجبورولی چې ولور باندې تیږه کیدي، هغه به کانې کوو قناعت به ورکوو. هغه د هوښیارانو خبره چې نه سیخ وسوځي او نه کباب، مطلب چې نه خپلوي ته زیان ورسیږي او نه پکې ولور راشي. څه ویمه ډېره سخته ده دا ته چې څه وې او دا عملي شي. د یاسر مورې دا ورندار دې بیا څنګه راغلی ده او څه چل ورباندې شوی دی؟ د یاسر پلاره دا معلومات موږ ته هم نشته چې څنګه راغلې ده، خو د موټر په ټکر کې خوږه شوې ده. چې خلک خوږ شي نو روغتونونو ته ځي او دا دلته را روانه ده، څه بلا غواړي رخصته وایي. وی دا ته څنګه سړی؟ ملکي درنه لاړه، ټوپکیان درنه لاړه، اوس غواړي خپلوان هم د ځان نه جدا کړي. د زرینې او مامور بیدار نه نور تا سره څوک پاتې دي؟ ولې داسې کې؟ اوس هم ښه دی چې موږ سره تګ راتګ کوي، ځي راځي راکره. بس په ما باندې چې څه کېږي د یاسر مورې دا ټول ستا د لاسه، ځکه خو نه غواړم چې دلته ستا خپلوان هم راشي، چې نور څوک نه وي نو زه ستا په خپلوانو باندې څه کوم؟ عجیبه سړی، نوم دې د ملک دی او میلمانه په کور کې زغملی نه شي. دا کلیوال په تا ملامته نه و. بس پرېږده دا خبرې، اوس دا راته ووایه چې دا موټر څنګه په دې ښځې ټکر شوی دی؟ موږ ورسره ډېرې خبرې نه دي کړي
چې پوره معلومات ترې واخلو. بس څو خبرې مو ورسره وکړې، هم ګډې وډې ویلې. نه دا خو کومه نوې خبره نه ده چې هغه ګډې وډې وایي. هغه چې هر ځلې راغلی ګډې وډې وایي، ځکه هغه تکلیف لري. خو ځه چې ټکر یې وکړو، کیدای شي دې سره یې ماغزه ځای ته راشي. د یاسر پلاره د خدای خاطر وکړه، د هر وخت خلکو پورې خنداګانې او ټوکې مه کوه، په هغې غریبې باندې څال دی. او ته داسې خبرې کوې، یو خو ورته موټروان مازغه خراب کړي چې ډېر تیز روان و. څه موټروان تیز روان و؟ یعنې دا ټکر د موټروان د تیزوالي د کبله شوی و؟ همدې وجې نه شوی، او دا د موټروانانو عادت دی، بیخي پوهېږي نه. د یاسر مورې، خو موټروانان هم مجبوره دي، مجبوره چې تیز لاړ نه شي نو څه وکړي؟ ولې مجبوره دي؟ او چې مجبوره دي نو د خلکو ژوند اخلي. هو خامخا به همداسې کوي، ځکه چې د موټروانانو پیسو ته حاجت دی. او هغه تاسو باندې چې ګران ملک دی، ملک ګوټې درته یادوم، ملک بهادر، چا تاسو یې په صفتونو نه مړېږئ. هغه ورته داسې کرایه ټاکلې ده چې د دوی خوارانو پې ګزاره نه کېږي. تر څو چې ملک بهادر خپله فیصله وانخلي، داسې ټکرې به ډېرې وګورئ. خدای دې نه کړي، خدای دې نه کړي. د ملک بهادر سره په دښمنۍ کې خو ته بیخي په سترګو ړوند شوې. غلی شه، په سترګو ړوند شوې وایم. مطلب شاته به همدا اوس دنده ورکم چې ټولو موټروانانو ته ووایي چې موټر یې دومره تیزې وچلوئ چې خلک پې د موټر ګمان نه، د جاز ګمان وکړي، د جاز. شبانې، ما درته نه ویله چې دا وړی نه شړی کېږي. میوه ګل لالا پسې ورغلمه چې سم وکړه، وایي چې خبره زړه په زړه. څنګه زړه په زړه؟ هغوی الماس پسې ورغلي وو. خدای خبر شه چې ورغلي وو او که نه، خو ما ته یې ویلې چې ورغلي وو. هسې سترګې یې راته راتورې کړي، وایي چې الماس د ولور نه تېرېږي. ښه ځانو، هغوی خو خپله غاړه خلاصه که. په څه شي غاړه خلاصه کړه؟ غاړه بیا هله خلاصه وې چې الماس د ولور نه تېر شوی وی. په دې پلار او زوی زما هېڅکله ښه ګمان رانغی. ما سره ښکاره د بوسو لاندې اوبه تېروي. دا اوس هم زما زړه وایي چې دوی ورغلي نه دي، خو هسې ما ته یې ویلې چې موږ ورغلي وو. ودا بد پلاره، بې ځایه شکونه په چا مه کوه، شک ښه شی نه دی. ښه ځنو، ته اوس د دې خبرې نه تېر شه. وایي د دې خبرې نه تېر شه؟ څنګه دې تېر شم؟ هلته مې د واده خبر راپورته کړه، اوس چې پاتې کېږي دا بده نه ده؟ شرم نه دی؟ خدای به خیر کړي، نه به پاتې کېږي. که ستا خوښه وي زه به دا خبره په منګیس مرکز کې یاده کړم. پام چې دا کار ونه کړي، په شرمونو به مو شرمې. دا د ښځو خبرې نه دي. ودا بد پلاره، ولې نه دي؟ په مرکز کې زرمینه ده، زرمینه. هغه د پرخې ډېره نږدې ملګرې ده. ابد سره یې کوژدې ته تیاره نه که. وایم چې دا خبره یې غوږ ته ورسوم، نو کیدای شي چې څه سر ونیسي. دا وه د پولي پوري ډرامه چې تاسې واورېده. په دې هیله چې ستاسې د خوښۍ وړ وګرځېدلې وي. په ډرامه کې مو واورېدل چې میوه ګل خپله هڅه وکړه تر څو الماس له ولور اخیستلو څخه تیر شي، خو الماس دا خبره ونه منله. نو د ولور اخیستل کومې ستونزې پیدا کوي؟ په دې هکله به تفصیلي راپور د پولي پوري په پروګرام کې واورئ. که غواړئ چې له موږ سره خپل نظر یا وړاندیز شریک کړئ، په دې شمېرو را سره اړیکې ونیسئ: 020 33 50 50 020 6 30 33 50.